نن د هند د اداري فساد او اختلاس ضد مبارز انا هزاري په داسې حال کې په زندان کې د ډوډۍ نه خوړلو په اعتصاب لاس پورې کړ چې د زندان نه د وتلو په اړه یې د پولیسو له عمل نه سرغړونه وکړه. د هغه دې کار په ټول هند کې پراخې مظاهرې راپارولي چې د صدراعظم منموهن سنګ حکومت ته یې لوی سرخوږی رامنځته کړی دی. د هند حکومت پرون څلور اویا کلن انا هزارې او د هغه څه د پاسه زر پلویان هغه وخت ونیول چې نوموړي غوښتل د ژوند تر وروستۍ شېبې پورې د ډوډۍ نه خوړلو په اعتصاب لاس پورې کړي. هغه د اداري فساد په ضد د جدي قانون رامنځته کول غواړي. د زندان څخه د نه وتلو په اړوند د هغه یو سلاکار منش سودا وایي. انا هزارې ویلي چې تر هغه نه غواړي له بند نه آزاد شي تر څو چې د جی پي په پارک کې د ډوډۍ نه خوړلو د اعتصاب لپاره پر هغه باندې د لګول شوي بندیز د لرې کولو په هکله یې لیکل شوی سند نه وي ترلاسه کړی. هغه وایي چې په زندان کې به پاتې شي او اعتصاب ته به دوام ورکړي. ټاکل شوی چې د کانګرس ګوند نن د دې کړکیچ په وړاندې بیړنۍ غونډه وکړي. د هند صدراعظم منموهن سنګ وایي د اداري فساد په وړاندې د مبارزې لپاره د انا هزارې لار غلطه ده. هغه د هند په پارلمان کې په داسې حال کې وینا کوله چې مخالف ګوندونو د هغه د خبرو مخنیوی کاوه. منموهن سنګ وویل زه دا منم چې شری انا هزارې ښایي په خپله مبارزه کې د لوړو خیالونو په وجه هڅول شوی وي چې د اداري فساد ضد یو قوي قانون جوړ شي، خو هغه لاره چې ده ټاکلې چې خپله وړاندیز کړې لایحه پر پارلمان ومني په بشپړه توګه یو غلط خیال دی چې زموږ پارلماني ډیموکراسي ته له خطره ډک عواقب لري. د هند په سوداګریز مرکز ممبای کې هم د لانجې د حل په وړاندې د حکومت چلند په پراخه توګه غندل کېده. د انا هزارې یو پلوي وویل دا ډیره د ناامیدۍ خبره ده چې هغه هیڅ شی نه دی خوړلی او په داسې یو ستر ډیموکراسۍ لرونکي هیواد کې داسې حالات رامنځته کیږي. منموهن سنګ د ریموټ کنټرول د آلې په څیر دی، هغه هیڅ شی نشي کولای او باید استعفا وکړي. په داسې حال کې چې د ډهلي د زندان مخ ته ګڼ شمېر خلک راټول شوي او د هغه پلویان مظاهرو ته دوام ورکوي، د هند د سترې محکمې یو وکیل او ټولنیز فعال راشد بوشان وایي د حکومت استازو او ځینو مشرانو احوال کړی چې له موږ سره خبرې کول غواړي، خو موږ وویل تر څو چې انا پرته له کوم شرطه نه وي آزاد شوی موږ به خبرې ونه کړو. کارپوهان وایي په دې هیواد کې چې 1.2 میلیارده نفوس لري او وګړي مخ په زیاتېدونکې توګه ښاري ژوند ته مخ کوي او منځنۍ طبقه ډېرې تقاضاوې لري، د اداري فساد په وړاندې مبارزه یو ستر ګواښ دی. عارف عثمان روی، آشنا تلویزیون، واشنگتن.